واورغیر دین شی سنت ابراهیم رورای رو به قربانی رورای ورځ د غټ خطر چوي رو به قربانی رورای ورځ د غټ خطر چوي واورغیر دین شی سنت ابراهیم رورای رو به قربانی رورای ورځ د غټ خطر چوي رو به قربانی رورای راز دا غټ خطر چوي څنګه چې دې پته رختر کې کړي و سنگار را هم نوی جامې او هم دې کړي و پېزار را ادا د قربانې د سنت هم کړه پجار را ادا د قربانې د سنت هم کړه پجار را دا مال دې د الله دې نبی تپوس کبھی رو رائے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے وورا گیر دن شی سنتی ابراہیم رو رائے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے او کړه خد زړنا اراده او خد تیار وسا د خدای رسول د هر حکم د پار تابعدار وسا نه چې شي غافل د دین کارونو کې بیدار وسا نه چې شي غافل د دین کارونو کې بیدار وسا نشا پشا تیار اوسنا شروع ک تیاری رورا کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے وورا گیر دن شی سنت ابراہیم رو رائے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے ز سجاد حجازی در ترور منت سوال کو ما تاسو تتلقین بپار زاد زل جلال کو ما د خود رسول د هر حکم تبلیغ بپار حال کو ما د خود رسول د هر حکم تبلیغ بپار حال کو ما هم دا زما استاد اولی ذمہواری رو رائے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے وورا گیر دن شی سنت ابراہیم رو رائے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے کڑوب قربانی رو رائے ورز دا غٹ خطر چیوے.